दस रोड तो नहीं दस चक लगी तू भी चक ना लगे डॉक्टर ने रही क्या ना बोली क्या रही दशी दी हम दशुं दशी दी سو گلالی نم دے ادا کرک نشون رومان گلالی دغه باشته اباش دی فرشا ورشا دستا سره اما اباس دستا سره اودا چک لگی زرا رون دے دستا رون دے د چک لگی اته به چک نه لگی کرای ور چیز وینم اباش دی فرشا زرا شت تیرا شت تراشه تراشه دی خراشی گلالی داشا پوری که داشی دی دشون دسی دی میل پیک دی دا چپ سٹک دی اتا مار تا راستا ما تا شون دیو خیر غوری کلی نا دا تا پا کم جکی گی دی بیا پنجیب کی بیا کیه دزا؟ د کولا ولیش. نه دانشم کولا ولیش. زیاد کولا ولیش. دا چپ سٹیک ته؟ دا چپ سٹیک. دا چه ده؟ تو خیلی. تا با دیرالا. ډاکټر لدی بوزم نه چرته دی بوزم اوس په خکه اوس په خپل خشي ډاکټر نه یریږي ولی ډاکټر تاسو وي هم هي دی خو ګور ډاکټر نه یریږي ما ولی دی یریږي خاله کلاس ستنوي مستنه خشه نه دی ستنې ریګي اه ودار سره سدي هه دا څه وایي چپ چپ دا چپ سټیک ته چپ یا چپ سټیک وو دې ته بیا چپ چپ وای ها په دې څه کوي خلک دا به شونډه بږي شونډه بږي شونډه غوړې دا شونډه وچی شي وي دي او په پوزم ستا پوزا شته ته خو پوزه نشته مړي دا غوړي کې کچ کې پوزه ده